دموخی په انتظار هغلی ملکه دربار ته ښه راغلاست شنې مزې دې وي د ملکې دې وي زموږ هم ورسره تر څو چې پاچا صاحب راځي زه د پاچا سلامت په ځای کېنم او پاچا ملکه جانې داسې نشي کېدی ته ملکه یې باور مې نشي که ته پاچا هم شي نو بیا یې ملکه یې کموش تا تا پاچا ووایو بیا درآمدی ستونزې پیدا کېږي باور مې نشي پاچا پرول چې پاچا شو ګرامري ستونزه نه وه اوس ګرامري ستونزه پیدا کېږي د دربار نازولې مالکې د ګرامر ستا د پاچاهۍ سره هېڅ تعلق نشته ګرامر ګرامر دی زه د پاچا تر راتلو پورې پادشاه یم د دربار نازولې مالکې دا هېڅ امکان نه لري دا خبره جوړښت نه لري که پاچا بېرته راهم نشي خو ته مالکه یې مالکه که د پاچا صاحب چوکۍ تا ته درکو هم خو ته نشي کولی چې پاچا شي دا خو اسانه کار دی یو فرمان تیار کړې او په ویان باندې درباریان ته واوروې چې زه پادشاه کېږم ګوره د دربار نازولې مالکې دا دومره اسان کار نه دی بس دی نازولې مالکې په پاچا مو سر تاو کړه نور درسره کومک نشو کولی باور مې نشي د دربار نازولې مالکې داسې چند به وکړو چې یو کس به پیدا کړو چې دې ګرامر ته یوه لاره پیدا کړي شاباس مشوره اوس تکړه شه یو لاره راته وسنجوه د دربار نازولې مالکې هغه کس چې د ګرامر دپاره لاره جوړوي که غواړي چې دربار ته یې راولو تر څو چې د تحصیل لاندې راشي ته غم مه کوه د تحصیل لاندې به یې درته راولو نور به یې هم خوشحاله کړو یو دالۍ مالۍ به ورکړو داسې کار به وکړو چه اگه کس چه دربار تا راقی ملکه به خبری نکنی موش به اگه کس سره خبری کهو که ملکه سره کمه پختن پیدا شو او یا پزین که کمه خبره تاو شو نمونتا به هوایی او موش به اگه کس سره خبری کهو باور می نیشی یا چرچه سلام علیکم وعلیکم السلام سلام علیکم السلام چا سره مو کارو اولیدلی مې چې د کارپو کورم دلته دی کارپوکور خام دلته دی کله که اواز ورته وکړئ دا به ستاسو ډېره لویه مهرباني لږ نه ډېر اواز به ورته وکړئ خو زه خپله کارپو یم نه کارپو زه په خیر نو شکر چې ته یې تاسو ما نه پېژنې دا ولا تر اوسه خو ما نه ده پېژندلی اوس پېژنو به دغلته مونږ تاسو پسې تېر وګرځېدی باور نه شي چپسپېره زه تا نه پېژنم د کوم ځای څخه راغلی وګوره زه وزیر یم دای مشاور وګوره ډېر ښایسته نومونه وزیر او مشاور ډېر ښایسته نومونه مو پر ځان ایښت که زما منې او زما خوښه منې ما در پر تاسې باندې د وزیر ګل نوم در باندې ایښوی خو ولې بې باوره غوږ ونیسه زه د دربار وزیر یم د دربار وزیر یم ته د دربار مشاور دی ته څه وایې وزیر صاحب او مشاور صاحب باچا مو چیرته دی باچا مو چیرته دی څه خدمت درته کولی شم ها کارپو صاحب ډېر وبخئ مونږ د ګرامر په مشکل کې ګیر یو دا خبره ده تاسو پوهیږئ چې دا مشکلونه زما مخ ته هیڅ مشکل نه هر مشکل چې تاسو لري نو راته وی وایسته تاسو پوهیږئ چې زه څوک یم نو هر مشکل چې لري ما ته ووایسته ولې نه ته د ګرامر کارپوی دومره خو موږ هم پیږو خو په دې سرخون ګرامر مو سر نه خلاصېږي قربان دې شو نه نه زه د پنانی لمسه یم زه په مشکلاتو کې پیدا سوی یم په ما یې چې ته په پټي کې پیدا شوی یا په کور کې پیدا شوی یې مونږ مشکل په ګرامر کې ده یې مونږ مشکل حل کړه بس خلاص ته لا په شکلاوتۍ نه پېژنې ها ګوره پناني زما نیکه و تر ټولو په ژبه باندې ښه پوهېدی دا څه وایې دومره لوی سړی و وزیر صاحب او مشاور صاحب دا ټول جهان ګرامر چې لیکل سوی دی
دا د پنانی د نامه څخه استفاده کړي هر ګرامر کې د ګرامر څخه استفاده کړي د یو ځای نه یو ځای کې استفاده کړي د مشاور سه اختیار کارپو صاحب زمونږ پاچا صاحب نه دی هغه په سفر تللی دی او مالکه غواړي چې پتخ باندې کینی او پاچا شي نو زموږ یو خاص میلمه په نظر کې نیولی یم که نه ډېر ښه راته ملکه چې پتخ کې کینی نو بیا موږ ورته څرنګه پاچا ووایو دې ته یو لاره جوړه که باور مې نشي دا خو ډېر سخت کار دی هېڅ سخت کار نه دی بس یو ګرامري جمله جوړ کړئ بس خلاص باور مې نشي د پراکریت په ګرامر کې غواړي چې تغیر راشي او که د سانسکریت په ګرامر کې غواړي چې تغیر راشي ها ممکنه نه در باندې اچو بس یو جمله جوړ کړه بس خلاص خو چې په ګرامر باندې جوړ وي باور مې نشي ته څنګه وزیر سوې ته پنانی نه پېژنې د سانسکریت نه دي کانکریټ جوړ کړي بس نور په خبره باندې نه پېږم فقط ملکه با پاتا جوره ای بس خلاص الله اکبر زنه ده سرزم تا تا معلوم دی وزیر صاحب چی دا کار زنانه ای دی مشاور سه زنانه ایوی کارونه دیر سخت بی سمدم کار بیوی در تا خراب بسی خیل ده پا دی که نورم پیسی در تا در کهو باوال می دیشی خب پا یوه شرط سرزم مشاور سه وای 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 وزیر سه زی چی خبری کهوم نو چوک با خبری نکی بشک کچا خبری وکده زباغه کړی راوزم بس کارپوسه د تا شرط موږ ته منظور دی اوس مهرباني وکړه چې مالک ډېر زیات اوسه خبرې وکړه بس نو چې تاسو زما شرط قبول کړئ تاسو مهرباني وکړئ درځئ زه خپل کتاب راواخلم خپل د غبر راواخلم مالک جانې اوس کارپوسه چې راغی هغه خبرې کوي ته خبری بکوه چه بیا کارپوس های قپکی گی باور می نیچی وزیر هم که گیره در ما باسه جور کره دیر خبر بکوه که نه در مطور من دربار نشرم دربار نازوالی ملکی در گرامر کارپور اغلی کستاسو اجازه چی راوی غوارم اجازه ده در گرامر کارپور دربار تا حاضر شی کارپوس های پخیر آقلی باور می دیشی منانالا دیگر ما استقبالم باور می اوز دی دربار نازوالی مالکی که دی خواه خیی چی دی یو میوزیک وقت گو کنه پا دی خوشحاله گی وزیر صاحب دا ملکه خو دا باچه پر ځای ناسته ده کارپوس های دا ځای دیده نه ده دا ځای اشغال کرده ده یو لاره ورته جور کن چه دیده چوکی ده ایسته کن باور می نیشی گوره چه چه پت نکه اسی غل غندی را تا معلومه ره غم مکوه باور می نیشی کستاسو اجازه وی زبا اول ستاسو زړونه ماینا کا صحیح اوسه باندې چې مون خبر یو هغه کار وکړه چې نو وخت کیږي نه نه اول بز ستاسو زړونه ګورم چې ستاسو په زړونه کې څه جریان لري غلشه دا دې په پوسټ باندې څه پر کار دی کوا چې زه پوسم چې تاسو په زړه کې څه دي او د دې په بدل کې تاسو ما ته څه راکوي دا څه وایې کنه ګرامر در بدلوم او ستا دیتا وارخطا دی خو کارپوسه
قربان شو تزر بخفا كيجا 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 كتابونا كتابونا كيجا تزر بخفا كيجا دا حكما خبر فديكي وزير صاحب تا راستا لاس راک اوه وزیر صاحب ډیر با تو خو ټولو ته نیت بد لري او کله چې ته خوب ووینې بیا منکر سه ډیر با تا چپل لاس ته راکه چپل دی وګوره او وزیر صاحب دا چپا لاس دی نه دا د بدو نه بد دی یعنی دا لاس دی تر هغه بل ډیر بد دی بس نو همدا ټیک شي دا مشاور صاحب مشاور صاحب بله تیریم دا راستا لاس راک چزی دی پالو کوم مشاور صاحب بله تو خو له ټولو زیات شیطان یې ټوله ورځ د خلکو لغاتونه کوپي کشي کوې ټکر سوي موټرونه دې بس جوړوې کارپوه صاحب وګوره زما په دا زړه کې چې کوم ارمانونه دي هغه پوره کېږي او که نه ارمانونه خو دې په زړه کې دي په دا زړه کې نه دي ارمانونه په لاس کې خو دې ارمانونه نشته چې زه یې وګورم ټول نه شیطان ته خو وګوره کنه خو تر زړه دې معده ډېر ارمانونه لري دا معده دې نه ده دا دې ډېر ارمانونه لري معده دې ډېره خواره ده ډېره خوارو زاره ده تا ته لږ چې په دربار کې ډېره کمه ډوډۍ درکوي او دغه اواز دې نه دی دا دې هم در خولې سم نه راوځي ټول کلاس شاعر سے سے تے لالا سرا وڑان دی کچ صافان ہم گور کھائے کچ پلاس در وڑان نا دا سلا سترا ترا کچ ز دی پانو گورم تے او گور چی تے او ہو دا ستا لاس خو نہ کتو جارتی اعلان سڑے کشوی ک بدوی بس چلیش فکیا پا برابر وی تے صفات کوی ٹول کناستی کارپوه صاحب خبرې خو م ډېرې وکړلې اوس به د کار په خبره باندې خبرې به وکړو څه د حل لاره شته او که نه مشاور صاحب ما ته به لږ وخت راکړې نو څومره وخت غواړې یو کال ته ضرورت شته یو کال ضرورت نه ښه نور څنګه نور ډېر ښه ډېر ښه مشاوره دا کارپوه د دربار څخه وباسې زه دې ته ضرورت نه لرم زه خپله بادشاه کېږم کارپوه
دی دربار مزدوال ملکی دیری پر گلتا دفتا تکیی وزیرا تو رو دیخکار نا چیز ملکه ایم که بادشا ملکه جاره بخید اگوارو مشاور سه سی ورطا بواهویم باوای میدیشی اخله زی چه خبره من نشایی نپختن اوکا کنه زما چې څومره فکر رسیږي نو حاجی چې کله په مانس واړوي نو بیا اډانۍ ترې جوړېږي بس د ملکې نوم په پاچاڼۍ باندې اوړي بس نور ستاسو خوښه ده خبرې ډېرې شولې په دې خبرو باندې به بیا سره خبرې وکړو که اوس هم خوښه یي چې پاچاڼۍ ته یو تمثیلي پارچه وړاندې کړو یار دادا نن خو را باندې چې بخښه وشو څه قصه درته پیښه شوه بس دادا څه درته ویم پوه شې که وی نه وایم ځنګل ته لاړم دې ځنګل کې چې ګورم داسې ناشنا غږونه بو او داسې څه خوډار شو چې څه درته ویم ما سل ځلې درته ویلي دي چې بې ځایه مه ګرځه بې ځایه مه ګرځه خو ته د چا خبره نه منې اے دادا تا خلا اوس قصه شروع ده تا څنګه چې په ځنګل کې مې زمری ولیدو څه په ځنګل کې د زمری ولیده خدای چې روغ راغلی دادا په ځنګل کې روان په ځنګل کې روان یو خبره ده ګور دادا چې دا خبره چاته ونه کی دا به ګوره تا سره امانت ای ته غم مه کوه قصه کوه چې له ویرې مې زړه ودرېده دادا دوسې په جیګ غږ باندې مې له ځان سره سندره سمتمه کوله ما چې دا حیوانات میوانات رانه وډارشي چې یو وار مې مخې ته زمری راغی انا زر کاو چې رانشي دادا زمری ما ته وکتل ما زمری ته وکتل بیا هغې ما ته وکتل ما بیا زمری ته وکتل ته یې ولیده دادا خود زمری وکتلم ما زمری ته سې کتل ما زمری ما ته سې کتل هم یو بل ته صحیح صحیح کتل دادا تا زمری را تو قتل او ما زمری تو قتل او اغی اغی خوان را منده کرا ما فی دی خوان منده کرا او یو دلی بی خیلی کرا مجو ای لیوانیا او غی گوانی دینی والا خوب تختی دلائی بای وی وی دادا تا جی با خبری که ولی دو شراتا وی ای دادا خلقو بسی بدور گول چی دو پلانکی زوی تا گورا دو زمری نه تختی په ځنګل کې خو څوک نه و نو خلک څنګه خبرېدل ولې چې زمری ما ته په ځنګل کې مخامخ ولاړو وا زما ساده زویا زمری خو خبرې نشي کولی زه پېژندلم ولې نه پېژندلې زه پېژندلم چې تا زوی او زویا زمری خو ما پېژني یو وارې په ځنګل کې ما سره مخامخ شوی داسې سبق مې ورته ورکړې چې تر عمره یاد ساتي څنګه سبق دې ورکړه دادا داسې منده مې ورکړه داسې منده مې ورکړه چې دېرش کاله وروسته بیا راغلې نو زمری خو ټول د شلو کلونو ده دادا ته د زمری د عمره څه خبرې چې شل کلن دي و دادا زمره د ګیر نه ښکار کې شل کلن ده ما هیڅ تذکر نه لیدل ده د زمره تذکر واله کا ته کوم زمره یادوي یا هر دادا نو هغه د پشم ګل ماما ما سه در ته یادو ورچا کما کله یو نه ما ویل چې رښتیا د زمره سره مخامخ شوی د دربار نازولی ملکی په دربار که تو خلق خسته شوی ده که تا اجازه بی در دربار خاص شاعر تا سو دخل شیر بلنده کی باور می نیشی در دربار نازول ملکی پا اجازه اشاد اشاد پاچا لارو بخوندی شوا ده محل بیا بدل رنگ رو دربار دمرا بدرنگ نو دربار چا داس بدرنگرو دربار دمرا بدرنگو دربار چا داس بدرنگرو ده هر کاس بیل بیل نظرو خپل اندازی معتبرو
ده هر کس بیل بیل نظرو خپل انداز معتبرو هر څوک تیږي د قدرتو بس په دې سره جنګو هر څوک تیږي د قدرتو بس په دې سره جنګو دربار دومره بدرنګ نو دربار چا داسې بدرنګ کړو دربار دومره بدرنګ نو دربار چا داسې بدرنګ کړو پاچا لاړو بی خوندې شوا دې محل بیا بدل رنګ کړو دربار دومره بدرنګ نو دربار چا داسې بدرنګ کړو دربار دومره بدرنګ نو دربار چا داسې بدرنګ کړو څوب داسې وي جنګونه خاورې کېږي امیدونه څوب داسې وي جنګونه خاورې کېږي امیدونه د دښمن پکې مزې وي او د تورې ځلا شرنګ کړو دربار دومره بدرنګ نو دربار چا داسې بدرنګ کړو دربار دومره بدرنګ نو دربار چا داسې بدرنګ کړو پاچا لاړو بی خوندې شوا دې محل بیا بدل رنګ کړو دربار دومره بدرنګ نو دربار چا داسې بدرنګ کړو تاسو ستلې دا نامه شه مهرباني وکړئ درشه زرزر استعمال را دربار نازولی مالکی که خواخمی چی دی دربار دا نور دی پای ټکی کیک دو